بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم دا نخ منصره زیم له حاضری او زیم زاهد میرو خیل د دې په وخت کې روزانه زموږ چې سهار را پاسو نو زموږ سیاستدانان د ملک د سیاست مختلف بیانونه شروع کی سار وختي یار شباز گل صاحب تاریخی یاد عمران خان صاحب ته نوټس جاری شوی یاد پاکستان تحریک انصاف بل چاته سه حساب کتاب برابر شوی مریم اورنگزیب چې کوم نه هغه سحر را شروع شي ورپسې قمر زمان قاهره د شپې ورځې 12 بجې را شروع شي بیا پسې 3 بجې چې کوم دی یو بل کس را شي کراچۍ نه راشي راشي ټیک شو نو سید غنی صاحب راشي انعام میمن شرجیل انعام میمن راشي او په تاسو رنګ دی چې خدای دې ترتیب بدلیږي را بدلیږي دا رنګ د نوټسو د ترتیب هم بدلیږي را بدلیږي په مینس کې کیسه امریکا هم سره بیان جاری کی او ټول ورځ د قشان تیر شي او بس ختمه شي دا درې شیزونه خو مستقل دي لحاظ صاحب تاڼه اسلام آباد کې تاڼې عدالتونه او ورسره الیکشن کمیشن آف پاکستان یس یو الیکشن کمیشن کې پیشي نو دا هغې به غویم ټوله میډیا به تلي هلته به حساب کتابي یا به د پبلک اکاونټ کمیټۍ یا د داسې بل څه اجلاس قومي اسمبلۍ خوشه هلته به ټول حساب کتابي او ټوله ورځ به دا تېر شي او ماښام شي او وشي منګ دا چې بیا بیا وایو چې د نخ منځ پروګرام موږ پیش کوو نو موږ کوشش دی چې یو موضوع به خالص د نغري او د انسان د عام تړي د ژوند سره تعلق لرونکي بالکل موږ پرون هم که سیاست او دا سیزونه ډسکس کړي دي نو یو موضوع خالص موږ د پاکستان بیورو آف سټیټسټک ډیټا پیش کړلی وه چې د ګرانۍ لیول څه دی سینسیټیو پرایس انډیکس څومره دی او کنزیومر پرایس انډیکس لیول سره انفلیشن څومره دی دې وخت کې د کومو کومو سیزونو قیمتونو د کومو کومو ځایونو ته رسیدلی دي د ډالر قیمت کې ولې چې کوم دی موږ کوشش په دې کړی دی موږ ورسره په سوری پول کې نن پرون دوه نیمې ګنټې روډ بند هغه هم موږ پیش کړی دی ځکه چې ټول خلک په هغې باندې دردیدلي وو بالکل سو دا ټول سیزونه چې کله کېږي خو په دې وخت کې په ملک کې سیلاب راغلی دی او هغه سیلاب د کم لیول دی هغه سیلاب تاسو ته پته ده خیبر پختونخوا حکومت څلور ضلع خپلې چې کوم دی هغه افت زده ګرځولې وي او نن یې په ټانک او په ډېره اسماعیل خان کې ایمرجنسی نافذ کړله پرون په اپر چترال او دغه کې هم شوی وو کوهستان کې دا شوی وو بالکل دې وخت کې د خیبر پختونخوا خو شپږ یوه ضلع متاثر دي د سیلابونو نه پنځه ماشومان لږه شیبه وړاندې تاسو ته پته ده دا په بره دیر کې د سکول ماشومانو چې سکول نه راتلل هغه سیند اوبو ریلی وړل ځکه چې غرونو کې درو کې پوره باران وشي په ټانک کې لس ګنټې باران وشو د بلوچستان ویش ضلعو کې زاید صاحب لحاظ صاحب درش ضلع مکمل ډوبي بالکل لحاظ صاحب د یو خو ګوره ماشومان یا نور خلک چې اوبو کې وړي ظاهره خبره ده هغه خو یو بل پوینټ جوړیږي که نه هغې کې هغه یو وزان ته یو بحث ځي خو دا ماشومان چې د سکول ماشومان چې کوم اوبه وړي دي دي کې بالکل د ایجوکیشن ډپارټمنټ غلطي ده بالکل د هغې وجه دا ده چې دوه ورځې مخکې تا ته په صوبه کې هنګامي په دوو ضلعو کې په دیر اپر کې اپر چترال کې کوهستان نه و دغه دوه ضلع وي دیره پر کې تا ایمرجنسی نافذ کړه ټیک شو د ایمرجنسی نافذ دا دی چې بسار سو بند دا غې نه علاوه تا په اپر چترال کې پرون سکولونه بند کړو ټیک شو دا غې یو نوټیفیکیشن جاری شو تقریبا 12 14 سکولونو یو یون کونسل چې دی دا غې خو پورا ټول سکولونو نو له حساب دا پنځم شومان چې نن سکول ته تلو او دا بیا واپس اوبو وړي دي یاره لی وړي دي ټیک شو نو د دې خو بالکل د نور خو کسوک ذمہار دی وکنه د دې خو بالکل د تعلیم محکمه زمونږ د تعلیم محکمه دا یار څو ذمہ دار چي دي بالکل هغه ذمہ دار دی لحاظ سے کې په دې حالاتو کې ماشوم په باران کې څه ضرورت هغه کم نه سي دا کوي چې جوزي نه پاسي او انند سو کړه هغه ماشومان چې دی هغه دغه جنازي کو او لحاظ سے د افسوس خبره خدا دا چې په دغه ځای کې دا کم ځای کې چې سیلاب راغله دی الته و زیشته د جنازې د خخولو دا مې مسله دلی حساب ټول ورځ قوم په دې د الله تعالی په امتحان کې راغله دي زمنګ سیاستدانان او حکمرانان چې کوم دي هغه دا لوبا کوي فاروق محسود زمنګ ملګری دي ډی خان رپورټر دي ټانک او ډی خان د ځینې کور کوي فاروق محسود السلام علیکم وعلیکم السلام یاسین ډیر مهرباني فاروق محسود وخت تاسو راکو درته وې مونږ نن خبرونه اوریدل چې یاره په ټانک کې لس ګنټې باران شوه دی اوبر اغلی دی او بس یو روایتی خبر دی هغه په خبرونو کې به وچریږي غیب بشي
لګره ته وای دا کم کم زین دی چې راغلی دی سیلاب ولې راغله ټان خو شګلن زیاده البته سیلاب چې راځي نو مطلب وبخه ډیر راغله دا ته ایشو سره پټان کوړي خان کې ګور لیاسه تاسو خبر وکړه دی په میډیا باندې دا خبر وابلسه یا د سیلاب په لسره سیلاب کو ګروپ ټانک کې په جولای کې چکل راغله نو اخ ټیم کې پای علاقہ وا راوی کې تقریبا 500 نه زیات کورونا چې کوم هغه ډیمیج شوی او پای کې دوه کسان چې هغه و مړ شوی جی دین علاوه اوس پرون سهار د شپې نن سهار د 15 بجو نه باران چې دا سٹارټ ته او تر اوسه پورې باران چې دا تیز باران شروع دی دین علاوه په جنوبی وزیرستان کې هم باران سٹارټ ته او د ګوملزان ډیم چې کوم غدا د یو بو چې پاریش کوم ټولیس کیپاسټی دا هغه هم فل شوی دا هغه نام سپیلوی چې دی هغه چې کړی شوی دی او جنوبی وزیرستان کې چې څومره بارانونه کیږي هغه په ټانګ ځام په لارا باندې ټانګ تراوځي دغه څه د ګوملزان ډیم والا او چې دی هغه هم په ټانګ تراوځي د نه علاوه د کوم چې اف ار لکی مروه چې هغه بینه علاقہ دا هغه باندې په غرونو باندې باران کې ځای هم ټانک سایت ته اوس نو دوه درې ځایونو نه دغه اوبر ازي او ټانک شهر چې دا دینه افیکټ کیږي دا چې اوس بارانونه په جنوبی وزیرستان کې هم په دنورو سیمو بیا په ټانک کې بارانونه سٹارټ دي هغه په وجه باندې اج کوم په ټانک کې خپل باران یا ټانک سټي چې افیکټ کړي دا نن هغه ټانک سټي کې تیز باران وشو چې هغه باران په وجه باندې نالې او غلې او دغه بند شو هغه په وجه باندې او بو په ځینو په علاقہ شتول ډینګونه ولر دي نو هغه بو اوس ما چې کوم معلومات ته اوس پر تر لاسه کړه په دې ټانګ دی خان چې کوم هغه دا مین اشاره دا هغه هم بند شو د برانو پوج بګوال پسې مو کړه ته اوپر هغه دغه پوج بند شو د دې علاوه ټانګ شي بجلی چې دا هغه ته هغه هم بند شوی دا ګریډ چې کوم ټانګ ګریډ دا هغه دیو بونه ډک شوی دی هغه دوی بند کړی دی او بل دین علاوه ډیپټی کمشنر ټانګ چې دغه ایمرجنسی لګولې دا چې ایمرجنسی پر نن دا لیټر جاری کوي چې ایمرجنسی وي نو د دې وجه باندې تر اوسه پر کوم موږ اطلاع تی په ګوملزام ډیم ایریا شولا او د ګرا بلوچ ګرا پتر او دین علاوه کړی هدر علاقہ دا ټول علاقې کومره دا څومره علاقې چې دې کې دا ټول په ډکې دي خلکو کورونا ته وګڼنه وتلې او خلک ډېر په تکلیف باندې دي او فاروق د ډېر اسماعیل خان سو پوزیشن دی آیا هغه متاثر شوی دی جی بالکل ډېر اسماعیل خان چې د دې ټانک نه کومه اوبر ازي د ټانک سیمه نه او د ګومزام دیم نه نو دا په هم اخري چې دې هغه ټانک ته دې خان ته د پروویس سایت ته د درابن سایت ته او بیا د پر درازنده کې باران کیږي هغه هم دلته د غاړې ته اوبر ازي او دا څه بیا د خپل سایت ته هم د غوړ ته درابن سایت ته د هم اوبر ازي نو دلته چې کوم هر هغه له دوه ورځې اول ډیپټی کمشنر دی خان چې کوم سټیټسټیک جاری کړي په هغه مطابق دوی چې 147 د اتونه یا کړي چې دی هغه د افیکټ شوی دی او بده کې 8000 چې دی 500 زیات کورونا چې دی دا جزوی او فاروق 8500 کورونا ډیر اسماعیل خان کې تاسو ذکر وکړو تقریبا سلور نیم زره کورونا د پټان کې دا خو سیز چې کوم نه تقریبا 13-14000 کورونا ته ورسېدو دا خبره کوم چې دا چونکه ټانک کې چې کله دا اوس ریسنټلی دی پایو دا آس پاس علاقو سروي شوی هغه په 590 وا نو کوم چې کوم دا بارون نو شله کوم اوس افیکټ یې کړل دا دیم چې دا شمیره چې دا تاسو ته شمیره یاد کړ دینه کې شي دا څه واشي بل اوس په ټانک کې یو ماشوم دا د سلابیر له شدو موږ ماشوم او مور هغه هم وګ وړي واچ پای کې ماشوم خو بچو هغه زنانه چې دا هغه وای چې او بو نظر شوی دا څه په دی خان کې هم او کسان چې فاروق جان فاروق جان سوال لا پورته کیږي تاسو دغه زی رپورټر یې تاسو خبر نو ورکوي کړه خبر تاسو نه میډیا اخلي نه ګور تاسو کو ګورې د ملک د پاکستان چې کوم نېشنل ټي وي چینل دی چې کوم د نور پرایوټ ټي وي چینل دی دا که تاسو ګور ټول د پاکستانی سیاستدانانو دغه چې کوو کې باندې کیسه یې غینه د دې د هوټل کانفرنس نه د اف سکرین چې بیا خالی نه دی موږ خپل هر رپورټر کا ور کړي ک ټي چینل سره کار کوي کده بار سره کار کوي کده بل چا سره کار کوي هغه خپل کوشش کړي دی خپل خبره هم ورکړي دغه راګي موږ هم ورکړي دي او په ټي
نه هغه تا غرنګه موقع نشي ملو لکه څنګه دا نور ایشو سملاوي نو دا ګیله دي خلق همشته او خلق مونږ نه ګیله کوي او بیا مونږ چې ده کنه مونږ هغه ته جسټیفیکیشن نشو کولای چې ولې په میډیا باندې موږ غټه خبره ده دغه دم غرنګه نه هایلایټ کیږي نو بجادي طور باندې سکرین چې ده هغه ټوټلی نن سبا فوکس کړي پر د سیاسي د کوم هلچل روان دي سیاسي د مستقام دي د پښین بیزی دي نو عام چې کوم ولست دي عام خلک کوم مسلې دي هغه په شا چولې دي فاروق صاحب داره تو وای چې ټیک ته باران خزایره خبره ده وبمل ته ډیره ولاړ دي نور باران هم روان دي امدادي کارونو سه پوزیشن ده صوبایي حکومت چرته ولاړ دي مونږ اوریدلیو چې شهباز شریف صاحب هم راغلی او ډی خان تم راغلی او ټانګ ته هم راغلی نو هغه خو هغه تیر شوي بارانونو کې وو نو هغه حکومت چې هغه کوم امداد اعلان کړی آیا هغه خلکو ته هغه امداد رسېدلی دی که نه دی رسېدلی اوس خو کسان ډیر شو ګوره جی تاسو کوګل چې کله پټان کو په ډیخان د کې سلابونه رالو نو په دیک شه اینڈ ایم ای چیرمن چې دا هم راغی 500 افراد پر څو نان فوډ ائټم چې دا هم راوړی او هغه په کې تقسیم شو دغه سره په ډی ایم ای طرف نن نان فوډ ائټم چې دا تقسیم شو بیا دوسر واده او کله شو وزیرال راغلو چې دوی ته به کورو موضوع چې دا هغه په کولې کې چې د خلک د خپل کورونا ماشومان چې دا هغه سر پټ کی نو هغه اوسه پر دوی تر دې ملاو شوی بیا کوګل د سیول اډمنستریشن هم په دې کې کاو غره هغه مجبور دي چې پرانا بارانونه دي سلابونه دي یو ځای چې کوي بل ځای ته کوبر اغلی نو اگر انګه ایمرجنسی بنیاد باندې سیول اډمنستریشن ته هم دي سیوایي حکومت طرف ته اگر انګه هیلپ نشو ملو اوس پر دوی ته اوس پر دې خلکو ته فاروق جان ډیره مهرباني لوکل تفصیلات راکو منګ سر تاسو وخت راکو ډیره زیاته مهرباني تاسو ټاک او ډیره اسماعیل خان صورتحال اور الب به سیاست ترازو چې سیاستدانان چرته دي خو رازو دی وړې شاندې روستو ویلکم بیک ټو دی شو مولانا صاحب اولیا صاحب تاسو دا کول از دا سیلاب حوالے سره یو غونډه کې یو خبره کوم لیا صاحب تاسو ته پته ده په ټولو زمونږ صحافیان ورونه چې دیغه په ټولو بیٹونو کې کار کوي بعضی کې ایکسپرتیز دي بعضی کې نه روزانه بنیاد باندې دغه کوي خبر فایل او سیزون راځي لیا صاحب تاسو ته پته ده د افتونو رپورټینګ چې کوم دی دا یو کانسپټ نشته دی زمونږ په صبح کې یا زمونږ په ملک کې مونږ افات زده چې کوم علاقې دي که سیلاب راشي که زلزلہ راشي مونږ ته غشان پته نشته خاص کر صحافیانو ته لحاظ تاسو ته پته ده مونږ ته غشان پته نشته چې مونږ څه شی رپورټ کو چې هغه زمونږ سکرین ونیسي چې هغه پولیټیکل شی بازګل ختم کړي هغه هیومن طرف ته راشي نو زه دا وایم چې زمونږ ټریننګ نشته دی لحاظ زمونږ د قتل دپاره ټریننګ شته دی زمونږ د هیلت دپاره شته د ایجوکیشن دپاره شته خو زمونږ د 2010 کې لږ زمونږ په سیلاب کې زمونږ لغونده کې ټریننګ شوی دی یا 2017 کې هم محدود کسان دي نو کله چې داسې قسمه سیلاب راشي ظاهره خبره ده لحاظ د بلوچستان د رپورټر نه یا په ډی خان کې چې یو سړی ناست دی یا ټانګ کې ناست دی چې غزر وسایل نشته سهولیات نشته دغه ټریننګ نشتنه زما په خیال هغه شان شي زونه نه روزي څنګه چې په خارونو کې رپورټران چې کم دي هغه رو بس بس ما دا خوب زه زید سے مکمل اتفاق کوم د خبره سره وختي فاروق محسود خبره موکړه بالکل چې موږ ورم کو ریډیوم ورکو بالکل ځان وم تنګ کو زه که تاسو پته چې ډیسی کورسپونډنس ته پیسې هم نه ملي بالکل لارج په موټر سایکل موټر خرچه منډه خرچه مو بالکل خپل چیرې خصو کې چلی نه کنه بالکل نو اومدا خبره ده لیاسب لکه زه یو شی خرصوم کنه لیاسب ګوره زه په مارکیټ کې اوسې خرصوم نو ما ته پکې چې لګ مسله ده دا فیصله ډوټوریل بورډ کوي اول تم من چې کوم دی د رپورټر د علاقې نه کوي سار نه کوم دی تاسو ته پته خو زه دا هم لیاسب ته خبر صحیح طریقې سره مخه تراشي نو بیا تاسو ته پته ده تاسو ته خپه دی پوي چې بیا د دنیا سره مسله راشي سره څه کوي خو رپورټران نه دی د یو په شان غټه اداره هغه بلوچستان ته لیږي دي خو چې کله د شهباز ګل خبر راغله دی هغه روسته کړی دی خو ټرین دا خو خیر یو دا دا کی زه کړه دا وې جلی هسه بل موضوع تا نه هم د دې موضوع سره تړلو دا غدارې چې قوم دی وخت کې داري او قوم نظر داري چې زمام مسله با غټه ده 12000 کورونا صرف په دوو ځلو کې پټانګ او په ډیرو کې په دې کې تباشوي دي تاسو د چترال د برادر د کوهستان د سوات د پیښور ایون د دې کورونو حساب کتاب لا چاله دی کړي بالکل کدا کورونه و شو نو په کومه کومه اندازه کې د شلو زور نه زیات کورونه په دې شته په شکل کې چې کوم دې پسلونه ګوره د پسلونه ثوابي مکمل ډوبه ده او جه تماکو څه قسمه پسلونه چې اوس دی وخت کې موجودو هغه ټول ختم شو غنم تاسو ته خبر لاله تاسو ته دا هم تاسو ته یاد ده
د بارانونو د لاسه د امرودو باغونه ختم شو بالکل ځکه چې هغه چینجه کړل بالکل دی ورته کې تاسو پته ده د امرود ډیر نازکی او خاص کر د کوهات نواله تر صحه پورې د بنو پورې د لاچای پورې د علاقه دلته ډیر خولې امرود کیږي دا او کالو سری اوړي کې می جمی کې می او دا امرود چې کم ده سکل تباشه دا غیر طبيعي وجره ده چې به وخت بارانونو شو د ضرورت نه سیوا شو او د بارانونو دغه کېدل چې کم ده دغه دانه یوازې د نه له حساب کوم ګورو سیالکوټ طرف ته چې کم سیلاب راغله نو التم امرود چې دا وړو کې امرود چې کم چاټ والا امرود په وزیرآباد کې کیږي نو هغه فصلونه تباہ ختم ور سره کوم بیا مخ کې لا شو له حساب فروټر چې کم را روان دی هغه هم ختم ختم شي بل شو ما سیمپل او بل غټه خبره له حساب پیاز اوګه هغه پیاز اوګه چې کم نه تاسو وګورئ چې او شین مرچ کې اوکې چې شین ورته کې بیا یو وخت راشي چې 500 روپۍ او 600 روپۍ کیلو ته ورسیږي ځکه چې حالات دومره خولي حساب دي کې یو د پوینت خبره ده د ګور له حساب چې سیلاب ته د ذات په دوه طریقو باندې چې کوم ساينسي طریقه ده دوه طریقو باندې راځي یو خواغه ده چې درې سلو ورځې په یو علاقې کې باران وشي نه ویم چې باران وشي سیلاب راشي ټیک شو دویمه هغه خبره ده چې ظاهره خبره ده لاندې نم اوبو سیوا شي او په سندونو کې اوبو سیوا شي زمونږه دوه قسمه سیلاب ده په دې طرف باندې اوبو زیات راغلي دي او دې طرف ته چې ده د سندونو مسله ده موږ نه مولانا صاحب اوسنه سټېټمنټ واورې بالکل ځکه چې په عمران خان صاحب په سیوار کو چې هغه متحده دغه حمایت کړي مولانا صاحب وویل خداست په پدلا پدې کومې حلقې چې نن د هغې نیم نزیات ټانک ډوب دی 70% ټانک ډوب ولاړ دی بارانو ندی د دې ځنه مې شاسو پاس شوه مولانا سه بیا دغه د پټای والا کسان مولانا سه پاس شوه دا ټول د مولانا ریل حلقه هم دا و بالکل او دې وخت کې دغه مې نه سوګ دی د مولانا سه زوی دی او وزیر دی او د سو وزیر دی مواصلات مواصلات سړکونه به جوړي سړکونو او د بلډینګونو وزیر یوازې سړک او بلوچستان کې مغټ سټیک ته د مولانا صاحب اوکي خو هغه دا خبره ونه کړه نن انډي مې ډیټا جاری کړی دا 903 افراد د 14 جون نه پس چې کوم دیغه وفات چې کوم دی هغه سیلاب کې وفات شي یو نیم سال پکې تقریبا خیبر پختونخوا خیبر پختونخوا یو نیم سال په خیبر پختونخوا اوس دا حالات ته چې وګوري د شلو زور نه زیات کورونه تباشو په کیلومتر فاصله تباشو زمنګ سیاست دانان سره دانشته زه دا نه غرمه چې شباز شریف صاحب لاړ له ول تماشوم ته شوا سی ورک او به چې کم دی ټرک کړی وره لګل دا پم شي وي زید سی کور چې رچا تباشی کنه از شلو کیلو په تویلا په 20 کیلو ریجی په یو ډبه غوړی باندې دا کور نه جوړیږي زید سی بالکل پیسې هغه ته دی وخت کې په هنګامي بنیادونو د متبادل کور ورپسې د صحت تاسو ته صحت هیلت کور کوي لګر ته ده وای د هر سیلاب او د هر بارون نه پس د هیزي مرسوم رسی وکی لګ تاسو له هغه سبب د نورو بیمارو د نورو سیلابونو خود د زنه شمو ویل چې مثال سب پوزیشن وزکه چې هغه وخت کې دومره ریپورتینګ نه کید د هیلت طرف نه خو زه تاسو ته په دې باران کې وای ما د باران چې شوی دی پدې کې تقریبا 14,500 کسان چې کم دي هغه صرف د هیزه والی دي ټیک شو او پدې کې لحاظ سه تقریبا پېخورم پدې کې شامل دي 16-17 ضلع زمونږ د سيدي چې پاغي کې پيو زبانې نه بيماريانه پيو زل باندې را پیدا شو دا ریکارډ دی لحاظ سه چې دا بيماريانه پيو زل نه دی راغلي بس ټیک دا خوښ راته دا وایا زمونږ وزیر صحت سه تیمور سلیم جګړه سه په خصوصي ټیمونه ټاکلې دي چې د غزي ته لیږي د څه لپاره چې د غزي د خلکو علاج وکړي نو ظاهره خبره ده بس خالي کی خالي دادی چې غي وي چې ډیپټی کمشنر ته وای او متعلقه هسپتالونو ته وای خو لکه د څه تنظیم نه دی شوی نه شوی لاس دې مسله بل نه مې بنیادونو باندې تاسو ته پته ده پسلګاو ډاکټران د علاقو ته لیګل پکار دي بالکل یوازې دی وای چې موږ 27 میډیکل کیمپونو سپورې لګولې دي 27 تاسو ته پته ده میډیکل کیمپ لیول چې سرکار صحیح نام ته تخپل پته دلته پټرګونو ډریپونو لیګل پکار دي ځای زما خپل د خیال له لحاظ سره چې د سیلاب ګوره د سیلاب د وبچې دي کنه یو خدا نه د چکور وران کې یا د غوران کو دا څنګه تاسو ویل بيماريان وروړي په کوم لوخي باندې چې د سیلاب د وبو لګیدلې ک پلاستیک ته کدار سره د لوخي ختم ټیک شو کستا کور سامان یې غټول سامان ختم شو له حساب بل د مزه خبره ده د ګوره خلک ډیر ریسک خلی کنه له حساب ساينسي طریقه باندې چې کله ګټو پورې ستا وبر ورسیږي او وبر وانی دي
نه له حساب نو ته پویشا تلار بدل کا زکه چې دا وبتا وړې شي او که دو فوټو وبو کې ته په گاډي کې رواني او بازه بازه گاډي ټول خو نه بازه بازه گاډي الټو ملټو دا گاډي چې کم دي نو دا دو فوټو وب چې کم دي دا ډیر گاډي چې دي دا وبول شي نو خلک د ګوره دار احسان بل له حساب دا یو نیم سل کسان چې مړ دي ګوره دي کې یو دغه وضاحت دام پکا دی له حساب کته سو کتلې په خوانه مونږ چې واړو مونږ دا کتلې د برساتینه له برتلې دي بزن سر لړګي رول کټونه به رول میخ غوغان هر سبه رول چله سروي به رول خلق زیات کوشش دا کوي لحاظ سب څوک لرګو پسې منډي وي څوک دغه پسې منډي وي اغه کم ډیر حلاکتونه ما شومان چې کم یغي ته پته نه لګي اغه متجسسي صرف پدې پته نه لګي صرف زدا وي جاني نقصان مشيله حساب د سواتونو هم زمونږونه دی ډیر خواګرونه دي بالکل خو سوات ذله ده چاره وزیر الله سي بلته او نن سیلاب نقصان په سواد کې کړي دی اکثر کرا نن د مینګورې بازار اوبر اخی جوړولې وي بالکل چکم د چینی با چینی بازار ته وي چینی ما چاینا مارکیټ پاک زینو کې اوبر اخی زما کډه کښولې هڅه اور اور کډه کښو نن وزیر اعلی صاحب خصوصي د غیر لپاره باقاعده تاب اوس کتلی دا پی اس چې کوم د خپل ټیکرز او خبرونه جاری کړل او کایندلی لیکلی اټ از ویری امپورټنت ټو ان ایرټ تاسو په تر هغه چې لوي ځکه چې مرض اوس زور وکړه زه صرف دا وایم چې د صحت دا ټیمونه په مختلفو ځایونو کې حکومت سره دې وخت کې چې کوم ناستی مهرباني دی وکړي دغه آفت ځپلې علاقو ته دې د ټرکونو د ډریپونو سره ولیږي ځکه چې خلک بیمار دي اوبو کې سپری پکار دی لحاظ سے نمبر 1 اوبو کې سپری پکار دا او د متبادل د اوبو انتظام د اوبو پکار دی انتظام پکار دی بالکل خاص کر د ماشومان او زنانو لپاره خو نن ټول ورځ سبیا ډیر په مازرت سره نن سحر په هریپور کې نن ماخام د عمران خان جلسه وا او ساره سي ميډيا چې کوم دلته موجوده و د دې باوجود چې پمرا نوټس جاری کړو چې دا به لایو نه پېښ کوي دا به تاسو اډیټډ فارم کې پېښ کوي دا غي باوجود ټول ميډيا هلته موجوده و د نخې منس پروګرام روان دی زمونږ کمشنر صاحب د پېښور ویلي دي چې په تعلیمي ادارو کې منشات استعمال سیوا شوی دی او ویلی چې طالب علمانو ټیسټ پکو نو دا ټیسټ ممکن هم دی کنه راځو په دې اخر خبرې کوو دی وړې شان دمي روستو ویلکم بیک ټو دی شو زه چې تیر کال دا راځي وی یعنی د اگست میاشت او د جولای میاشت وو زمنګ د پېښور همدا کمشنر ریاض محسود صاحب لږ که ذهن ته مراواړو هغه یو بیان جاری کړ چې زر تر زره د کورونا ویکسینیشن وکړي که چا ویکسین ونه کړل نو د هغه سیم به بندولې کېږي یاد مو شي د چا سیم بند شو هغه دغه اختیار هم نه و خو بس دغه اختیار خبره سیم بندول د چا کار دی د پی ټی ای پی ٹی اے کار دے محکمہ داخلہ بکی خیر دی بیا یو لیٹر کڑے مو محکمہ داخلہ تو حکومت ہم بیا کو خوچا نکی دا سی سرسری ہو دا غوا زمان دقا کمشنر سے دا ہفتی اتوار پورز باندی بیا یو بیان جاری کوی ویلی چی پا پیخور کی پا تعلیمی دارو کی منشیات استعمال دیر شویلی نو منگ با دا طالب علمانو ڈوپ ٹیسٹ کو دوپ ټیسټ ته وایي چې د نشې د معلومولو لپاره یا سټیرایډ میراید خوړلې یا چې دې کې د نشې مواد استعمال د سومره کړای دي بالکل دا ټیسټ به مونږ کوو او دا ټیسټ غټ غټ خبرونه جوړ شو چې یاره کمشنر ریاض صاحب چې کوم دی دا کوي دی به کې په پیښور کې چې ما کوم اندازو لګولانو د کالجونو تعداد په پیښور کې چې کوم ډیگری کالجز دي دا 21 دي ټیک دا 54 هایر سیکنډری سکول دي 54 ټیک دا د 150 پورې چې کوم د دلتا های سکول نه دی د 78 پورې دلتا میډل سکولز دی ټیک دا او پرایمری سکول نه به په زرګونو کې دی تقریبا صحیح ده و چې ټول ته مونږ وګورو نو که پرایمری نه کې نو ته په های سکول او په هایر سیکنډري او په کالج او په یونیورسيټو کې نو یو ټیسټ پسو کیږي دوپ ټیسټ دا آسان سیز نه دی دا څه تاسو ته پته ده ډیر کم آلات دی په موټر وی کې یا د خاص ځایونو کې د ټرافیک پولیس اهلکارو سره
چې هغه د ډرینکینګ لیولز ته ګوري چې هر د ډرینک کړی دی که نه نو په هغه سیز کې په تا پوکې ورکوي کتلی مو دغه ساده وجه او په هغې کې اوښ ښکاره شي چې یاره الکوهلیک دی که نه الکوهلیک دی که نه بلکل هغه علم تاسو ته پته زما په خیال نه دی که ما چېرته په پېښور کې د چا سره کتلي بلکل هم چېرته په دې موټروی موټروی ما خو ته ویل چې هغوی سره یا صاحب زه د اوس کمیشنر صاحب دا سیز پرېښودو ما په دې حقله نن د ایډمنستریشن ډپارټمنټ د یو لوی افسر سره خبرې وکړې هغه ما ته وویل چې دا تجویز در راغلی دی فیصله ده چې کوم بیان جاري کړی دی هغې سره حکومت کا کرانې کوي فیصله اصل کې دا یو تجویز در راغلی په یو میټینګ کې و چې په پېښور کې په دې منشیاتو نو په هغې کې دا تجویز راغلی چې اکچولی دا تجویز دی که د دې موږ ماشومان موږ ډوب ټیسټ وکړو نو د ډوب ټیسټ سره به موږ ته معلوم شي خو چې کله موږ تعداد معلوم کړو نو غټه خبردار ده چې په لکونو طالب علمان دي زاهد صاحب د دې نه علاوه د دې ټیسټ لپاره ویلنګنس پکار دی رضامندي پکار ده ته هر ماشوم په لاره نه شي رانیولی تاسو ته خپله پته ده زاهد صاحب چې دا ویکسینیشن ایون کیږي نو ته پیغام په زور نشي کولی ته به د هغې لپاره څنګه زاهد صاحب بلا نور حساب کتاب یو خو خبره دا ده کمیشنر صاحب په دغه باندې رای ورکول زما په خیال باندې هغه هم بېوقوفانه غونده کې یو طرز عمل دی چې یو سړی یو خبر وکړي داسې یو خبر وکړي یو بل سړی پرې رایه ورکوي خو زه بل بهرحال زه به یو بله خبر وکړم لحاظ صاحب کمیشنر صاحب ته دا حق چا ورکړی دی چې هغه په ټول پېښور دا دعوه کوي دغه کوي او بل دی به ده ته دا اتارټي چا ورکړی دی چې دی به د ماشوم ډوب ټیسټ کوي که یو ماشوم یو قسم نشه کوي مثال په طور باندې ماشوم دی نسوار کوي یا بل څه کوي عام چې زموږ کوم روایتي نشې دي ټیک ده لحاظ صاحب د هغه والدینو ته پته نشته دی ټیک شو ته که دا قسم کار کې یا مثال په تور ناشته سبق لچ راځي د هغې نه مباسه یو خدا پوینټ دی بله خبره ده لحاظ صاحب کمشنر صاحب ته پکار دي چې راشي وګوري دی هرې تاڼۍ شاته چې کوم دی د منشیات پروش کور دی په پېښور کې د هرې تاڼۍ شاته جنګېدلی جنګېدلی تړلې تاڼۍ سره تړلې کورونه دي لحاظ صاحب دا د لاړ شي خیبر دې بند کړي دا د لاړ شي مومند دې بند کړي دا د لاړ شي کم ځایونو نه راځي دره دې بند کړي موږ ته چې کم ځایونو راځي هغه ځایونه دې بند کړي لحاظ صاحب ته اوس یو چشمه د هغه راخورېږي او ته ځې هلته لختي بندې هلته لختو کې ګوتې تالاب د اوبو ډک دی د اوبو ډک دی خان علی نه ته اوبه راځي او ته دقه وایې چې د دې تالاب به زه پاک بلکل نو ډنډه هغه سیزو ته ولې بندې او بل لحاظ صاحب زما خبره وره چې کم سړی مثال په طور باندې نشه کوي ما چې ته نه دی اوریدلی ډیر کم به دسي چې په سکولونو کې مثال په تور باندې د قسمه ډیره غټي نشي چې دا خوري شي ټیک شو مونږ دا ویلی شو کده دا ویلی وې چې یارا د یونیورسيټي نه کوم الکان فارغيږي او مونږ په سرکاري جاب کې خلو ملازمت کې خلو نو مونږ دا به مونږ دوه ټیسټ کوو ټیک دا ټیک دا دا غي نه لاو باندې اپریشیټ یا بده دا ویلی وې چې یارا مثال په تور په یونیورسيټو کې چې ګوره ته خود اول خدای الزام ته لګې د لسم ماشوم چې کم دی هغه یا نشکې یا نه کوي اوس ته نور متخیل کو ټیک شو ته په کار دی دا وې چې یو لک ځوان شي مثال په تور د تل سکالو نور له سکالو شي هغه چې کله یونیورسيټي ته لاړ شي نو بیا الته هاستل ژوندۍ کې هم چې کورونه ته سوک راځي هغه نه هاستل ژوندۍ کې بازه بازه خلک ګولېم خوري بازه بازه سیزون هم کوي د امتحان د وجه نور وړې وړې نشي تماشه کوي خدای غي مطلب دا نه چې هغه نشي عادي ټیک دی لحاظ صاحب نو الته ته څه دغې هم ته ډوب ټیسټ نشي کولی د چا ځکه چې نه ته هغه سپورټس للیږي ټیک شو نه ته هغه نوکری باندې لګې ټیک شو د هغه خپل ایجوکیشن دی چې کله فارغ شي ته بیا ډوب ټیسټ وکړه ډوب ټیسټ لپاره به پیسې چرته وي ځکه چې دا ځان له ښه ټیک ټاک اماؤنټ د دې لپاره پکار آیا د پېښور انتظامي څه دومره شته که نه کله چې دا پوسټ ما په سوشل میډیا ورکړه د ټول نه زیات سوال دا راغلی چې د کومو سکولونو د ماشومانو کېږي د دې سکولونو د استادانو هم لږ ټیسټ وکوي که نه چې د دې سکولونو کې استادان هم څوک دغه نشي استعمالوي که نه او بیا یو غټ سوال دا و چې په دې تاڼه کې د پولیس اهلکارو چې کوم دی د هغوی هم ټیسټ وکوي چې د هغوی د نشې لیول څه دی ځکه چې دا سوال په خیبر پختونخوا اسمبلی کې هم پورته شوی و چې تاسو اول د خپلو پولیسو خو ټیسټونه وکوي که نه او بیا یو غټ سوال بل پورته شوی و چې کوم زموږ افسران دي د اسسټنټ کمشنر او د ډیپټي کمشنر او د سیکشن لومبې د دویم ډوب ټیسټ کوي چې دوی څومره ډرینکینګ کوي څومره ډرګز استعمالي لومبې د دوی موشي بیا دې چې کوم دی ماشومان ته راځي بالکل پروګرام د نخې منځ روان دی راځو دې وړې شاندې وروستو ویلکم بیک ټو د شو دیسې چې تاسو کومه چای استعمالوئ لږ توره چای توره چای مطلب کومه شل قسمه چای نه زه دا نه یادم یو دا برانډ دی یو چې کوم دی دا کولاو
په بازارونو کې ملاویږي کوم یو استعمال وایي ظاهره خبره ده کلاو چه استعمال وایي ځکه چې ربل چه دومره ګرانه شوی ده نه دا لکام تور 1250 روپے کیلو ده نن سبا اوس چه به تاسو باندې کتلی چې نن په منونو شي چې کوم دغه نیول شي بالکل زمون خو سره جوړی کې لحاظ سے بدلته نستی نوم نه لمو زما خا چه جوړیږي صرف کا کوکا کولا بوتل بھی چھ جوڑی گی کوکا کولا ہم جوڑی گی سرپ جوڑی گی پاسے پہ لکھی میڈ ان فرانس ٹھیک ہاں اوکے نا سر کولا بے پا کپڑو اچھا ولے گی دد اشے خوردرو کوکا پلیم چ دے اگے تبئی کے لحاظ سے اوکے تبئی کی خوب انسان جان چ کم دے اگے بالکل کوکا کولا بوتل تا اس تو پتہ دے پہ خور گیر چا پیرا سمر جوڑی گی بالکل ارے گسا کی کارخانہ گسا کی کارخانہ بالکل ٹھیک 200 واٹر پنوں سمر چ کارخانے دی ٹولو کے دا جوڑی دا جوڑی بالکل ٹھیک پیپسی کوکا کولا یواز دا نه جوړی کیدای شي تا ته پته ده چې زمونږ ګیر چا پیر دوبو دا ډریپونه چې کم دي دا هم جوړی بالکل او بل دوبو دا بوتلې په پیښور او د باړې او د لنډی کوتل نه سمره راځي د دې کارخانه دا ستا پته ده هم د سې ډکی کی او بل ډکی یس تا چرته دې معیار چا ټیسټ کړي ا چې کله پی سی سا یار ټیسټ کی نو 29 بوتلې لیس شایع کی شوګر دا مس کی غټ غټ برانډز وی دا مس کی بالکل خیال دراغله ظاهر خو وی باخه زاید سیب د هوټلو کې چې مونږ کم خوراک کوي زمونږ په سیزن کې چرته چاړو چې کړنې چې زار خورو که سخرو دا چولې دی او عام سړی اوس خو لکه غټو غټو خلکو اوس خوراک شه ځکه چې ګراني شوله زاید سیب په دې باندې دا سور روغن چې راځي څه څه په دې روغن در اوسو لپاره نه او صفایي سمایار دی اصل کې لحاظ سیب مسله بل ده د ټول نغټه مسله دا د ګوره چې ټول دنیا چې کم دا کمپنی ستلې ده ټیک ده کمپنیانې خوراکونه جوړي او غلیږي او کمپنیانې چې کم دي د غټو خلکو بچی چې دی هغه تیار زی او غلط سیزونه خوري کدی چاپه لګی نو هم تا ته پته ده په غټ ټوټل باندې ورزي په دغه باندې زی چې ته چولو والا ته مونږ دا نه وای چې چولو والا دی ونیسي خو هغه ته کم اس کم دا ویلې کې دی خوشي چې ته د صفایي څنګه پکاره ده ټیک ده دغه لپاره یو معیار چې کم دی خو مقرر کې دی شي کنه له حساب ټیک ده یو خدایو پوینټ بل خبره ستا خبره صرف انډورس کوم سوال لاړ شي په کوم ټول کې چې اس کې یو خدا بلغمې پیلې یو در کونډه بالکل لګ درې پیلې داز یو مورې اے دای کیمرې باندې بدل کړ دا دوه زیر دوی ته پته وشي دا سمره پاک له حساب زمون په مخ کې مونږه مومدا سيزونو خرو ظاهره خبره ده زمون په مخ کې ګوره د سکاري چولو والا سره یا اوټل والا سره چې موټل والا سره او کپڑا پرته یې پلیټونه وینځلی هغه کپڑا پراخ کې اسخه کپڑا الته کې دي ټیک شو بیا دا غینه پس کم دی کته د چولو والو ګوره غ سره یو ټیمو بي او مغه یو پلیټ هغه پکې ورکته کوي او برکت یو پلیټ نه ار پلیټ نه نه خو هم لکه پلیټ او بیا سره یو کپړی پغیر اکاږي بیا چې دا غدن کم معیار ده کم ګن چې راځي له سپ تاسو پته شته د زناورو مکه دا سمره چې زمانه زړه و نفاست په خلکو کې ډیرو خلک نفیسو تاسو پته ده که خرګاډې بو کو ټنګ بو نو د اس په د غشان چې کم دی د دې د پاره به د خرو د غشانو د پاره به د دې پاره به کپړه لګیدلې و باغې وړو چې ګوتې دا ولې لګیدلې ولې سپ تاسو چې په سړک باندې د دې وجه سره په سړک نه غورځي کی ځکه چې دا دوړ کې لاړ شي او دا په دوړ کې بیا د خلکو دیتا دیتا له هغه سپ دیتا لید وای دا د اسونو د خرو دا دغه دیتا لید وای ټیک شو دا لید چې کم دی دا چې په سړک تاسو کلم په کار سړک باندې زیدا په سړک باندې پراته وي له هغه سپ دا چې لاړ شي دا ډایرکټ چیزی دا تا لټی بي جوړي تا ل 200 قسمه مرزونه تا ته جوړي اومدا سې زونه د خوراک په دغه باندې راځي خو مسله دا دا چې الټا ماجستریټ چون کې زکه نور زیو چې چولو وال نه تاسو کینو زمام شان خرابيږي نو له هغه سپ دا مسله نه نه منس پروګرام هم دغه راځم ټیکنیکل ټیم کیمرا پرسن پروډوسر سې زید میرخلو له دې ته اجازه ترګه الله پامان